د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلا دا مکہ مکرمہ نا ہجرت کو مدینہ منورہ تے تشریف یوڑو نو اہل مدینہ والا اوی کے دیر کثیر تعداد سر مخ کے نے اسلام قبول کرے ہو اوی بہ یو دور سے منا اولی پاک کی خوشحالی تماشی کولی مستیانی بے کولی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی پختنہ اکڑا دا دور روزے کہ تاسو مان زی پا دی کی خوشحالی کوئی دی دی چا حقیقت تی پا چا حیثیت دی تاریخی دی حاصر چا تاسو دا دور روزے دی کی خوشحالیانی کوئی مستی کوئی مناووئی نو آغو تاوی دی چی دا دا جاہلیت پا زمانہ کی دی اسلام نمخ کی دا غور روزے دی روزے کی منگا خوشحالیانی کوئی نو آغا رواج اسم دا سر روان دی وسم دغه دوره زمونږه عادي دوره زکه خوشالياني و غیره کو. نبی علیہ السلام تو ویل چې الله جل شانو تاسو ته د دې په مقابله کې نور دوه بهتري ورسي درکړي دي هغه مقرر کړي دي هغه تاسو د پاره قومي او مذهبي ورزي دي هغه مناووي چې یو د لوی اختر ورځ ده او یو د وړوکی اختر ورځ ده. د دې حدیث روایت ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو دی حدیث نہ معلوم شو چې مسلمانانو د پاره د خوشحالی ورځی چې کم دی ا د وړو کې اختر او د لوی اختر ورځی دی او چې کم اختر را روان دی لوی اختر دا د مسلمانانو د پاره د خوشحالی ورځی دی او بدی کې بخل خوشحالی کوي او یو بل سره میراوی دل خوشحالی دل ملاقات کول وغیرہ نو دا د مسلمانانو اخترونه دی دا په دوی مانځي دینه ما سیوانو ورځی مانځل نوروز وغیرہ مہرجان نور نمونہ نور دینن والا ورز منزل دا دا شرع خلاف کرنے دی. لہذا دا کم اختر چرا روان دے لوی اختر دا مونگا تاسو دا پر اللہ جل شانہو دا خوشحالی ورز گرزولی و دا خوشحالی پر دا شریعت پر چوکاٹ کی تیرو دا شریعت دا چوکاٹ نو بہر نوزو دا شریعت پر چوکاٹ کی با خوشحالی کو خدای مکہ دا سی عمال بنکو چا پاگی اللہ و رسول خپکی دی وجنا تمام مسلمانان لپکار دی چې د لوی اختر ورځ د عبادتو کې تیر کی د کاول اول ورځ کې قربانی کی او دا رنګي نور ورځ کې دا نیک اعمال الله تعالی دې کول او خصوصا پنځه وخت مونږ هم سره کول. خو بهر حال د اختر ورځ د مسلمانان لپاره د خوشحالی ورځ دی او خوشحالی به مانځي شریعت په چوکاټ کې شریعت د اصول خلاف کارونه خلاف کار باندې کوي گناہوں بنا کبھی دا سے کارون بذان سا دے چپا گیا اللہ رسول خپکی گی اور دا سے کارون بکئی چپا گیا اللہ رسول خوشحالی گی. محترم و مسلمانانو ورونو تاسو ته کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانی او د ثواب لمخې نور مسلمانانو تعلق دی او شیر کوي. والسلام.